بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیسن کې موږ ټیبل اف اتھارټیز وایو. ټیبل اف اتھارټیز آسان کمانډ دی دونه پکې سشته نه. نو ټیبل اف اتھارټیز کې تاسو ګوره مار سایټیشن نه صحیح شو د دې کار څه دی. نو سایټیشن تاسو ته یاد شي موږ انزرټ سایټیشن ویلو یادم نه کنه. بایبلوګرافي موږ جوړ کړو چې بایبلوګرافي به څنګه جوړه او بیا پکې سایټیشن څنګه لګي. نو هغه سیټیشن موږ چې سره چې کوم زاړه دي هغه موږ دلته کې سونه چې موږ مخکې په 13 لیسن کې جوړ کړو ماډول کاپی کړل د کرنٹ ډاکومېنټ صحیح ده. همدغه سایټیشن موږ یوز کوو او په هغې باندې موږ مزید کار کوو. دا سیټیشن چې کوم دی سپیشلی د هغې کار دپاره استعمالیږي لکه یو ریسرچ ورک موږ کوو نو په هغې کې چې کوم ریفرنسز موږ د کم ځایونه راوچت کړي نو د سایټیشن په ذریعه باندې هغه موږ دلته اډ کولی شو هغه سایټیشن ورکولی شو. نو فار ایگزامپل دا ډیفینیشن ما د یو کتاب نه راغستی دی او د هغې ریفرنس زه ورکوم نو دلته به زه راشم انزرټ سایټیشن ته انزرشن به ټول دلته نه کې کوو صحیح شوه. مثال دا بوک کو د دې سایټیشن ما راوسته بیا دې له موږ مختلف فارمیټ سټایل هم دې ځای نه ورکولی شو. سپوز دا موږ بولډ کو داسې یا صرف نوم وله ورکولی شي یا پوره کمپلیټلی راوستی شم ټیک دی ښه صحیح شوه. دا ما بولډ که چې تاسو ته پته لګي چې دا سایټیشن دی. دغه شانتې لیټ سپوز په دې بوک کې موږ دلته یو ریفرنس د بل کتاب نه راوچت کړی دی د هغې سایټیشن موږ انزرټ کوو صحیح ده. که چا نه تاسو سره ډاکومېنټ کې فار ایگزامپل سایټیشن نی ایډ نو تاسو به لومړنۍ څه کوئ دا به ایډ کوئ صحیح شوه. څنګه به ایډ کوئ ایډ نیو سورس په ذریعه باندې به ایډ کوئ. تیر لیسن کې موږ ویلو بایبلوګرافي اینډ سایټیشن کا هغه لیسن تاسو وکړه چې دا څنګه کېږي نو بیا به انشاءالله ایډ کولی شي صحیح ده. نو ډیفرنٹ سایټیشن موږ لګو په خپل بوک کې د ریفرنسز حوالې سره د یو نه زیات هم مطلب دا چې لکه سیم بوک ته استعمالو شي. سپوز دا مغه بوک ته حامد ما برم لګولې لاندې مې ولګو سایټیشن دی. دغه شانتې دا کم پیراګراف چې نور دي نو هغې دپاره موږ دا سایټیشن ولګو. د ایکچولی چې کوم لیګل ډاکومېنټ دي نو په هغې کې دپاره دا سایټیشن مارک انټري او ټیبل اف اتھارټي سپیشلی دا هغه استعمالیږي ځکه دا یو اتھارټي ډیفاین کوي چې دا د چا ملکیت دی دا سیز دا پیراګراف چا ریفرنس د چا دی یا د کم بوک دی نو په دې وجه دې ته ټیبل اف اتھارټیز هم ویلی شي. انیوی موږ مختلف سایټیشن په ډاکومېنټ کې د مختلف ریفرنسز نه راوچت کړل هغه مو لګول. او زموږ نیکسټ کار څه دی زموږ کار نیکسټ چې کوم دی هغه مارک کول دي څه شی دا سایټیشن چې کوم موږ لګولی دي دا مارکینګ کولی. نو مارک سایټیشن ته لاړو اور سٹارټ نه زه شروع کېږم چې کوم ځای کې سایټیشن ما په بوک کې لګولی دی هغه به سلیکټ کړو. سلیکټ نه پاس دلته به کلیک وکړو صحیح شوه. دلته موږ یو شارټ نیم هم ورکولی شو. سپوز دلته کې وله ورکوم مسټر حامد خان یعنې د دې بوک نه ما دا ریفرنس اخیستی دا مې مارک ټیک شوه. دا طریقه ده ښه. اوس نیکسټ وګورئ چې کوم ځای کې بل سایټیشن راغلی همدې طریقې سره به څه کوو او مارک کوو. سپوز دا هم یو سایټیشن دی دا دلته کې مارک کوو که نوم ورته ورکوئ ټیک ده شارټ سایټیشن ګنې مارک کې دا شان نیکسټ ګوره حامد الریډي موږ مارک کې دلته مارک کړی دی که تاسو وګورئ زوړ چې کوم موږ دلته حامد 2023 دوباره دا راغلی دی نو حامد دلته کې ما کلیک وکړو او په دې نوم سره ما څه کړه اوور رایټ که ځکه چې الریډي د دې دوباره سایټیشن کې دوباره ریفرنس دی نو کوم څیز چې په دویم ځل راځي هغه نوم دلته کلیک کوئ او مارک کوئ. دا شان نیکسټ اوس دا چونکې مخکې نه دی راغلی کلیک مې وکړه مارک صحیح ده. نو په بوک کې که مختلف سایټیشنز وي دې طریقې سره ګوره دا نوم بیا راغلی دی نو سیم هم دا څیز دی کلیک مې وکړو همدې ځای کې هم په دې نوم ما څه وکړه مارک هم سیم راغی کلیر ده. اوس د دې ته څه کولی شي یو ټیبل اف اتھارټیز د دې جوړولی شي او دا ټول کم کې مارک کېږي یاد وساتئ کیټګري کومه ده کیسز ده. دا سپیشلی چې څونه لیګل ډاکومېنټ دي نو هغې کې دا سایټیشن کمانډ استعمالیږي. لاسټ کې هم لګولی شي په فرست پیج هم لګولی شي سایټیشن څنګه به لګو انزر ټیبل اف اتھارټي ته به لاړ شو چې کومه کیټګري هغه کیټګري به دلته نه سلیکټ وي. زموږ کیس کیټګري ده نو دا به دې ترتیب سره راځي تاسو وګورئ زمونږ چې کوم دی نو کیسز کیټګري و دې کې مونږ ټول ایډ کړي. بیا دې فارمیټ دی چې کلاسیک فارمیټ کې دا راولي داسې راولي
دا سه راولي صحیح شو. نو دا مختلف فارمیټډ دي چې سمپل راولي او کنه فارمل سټایل کې راولي. نو فرام ټمپلیټس مې واست دینه پس اوکې نه پس هغه ټیبل اف اتھارټي چې کوم تاسو وینئ مخامخ هغه مونږه په خپل ډاکومنټ کې انسرټ کړه. کیټګوري کیسز دي. نو دې فائدہ دا ده چې لکه تاسو ګورئ کم ریفرنسز چې موږ استعمال کړي دي په دې ریسرچ کې، نو باقاعده د هغې موږ دلته یو ټیبل آف کنټینټس جوړ کړو. پیراګراف مارک به زه لرې کړم، تاسو وګورئ باقاعده 3 and 6 پیجز راغی 7 and 8 ځکه چې موږ 2 پیرې د استعمال کړي. ٹھیک شو. او دا تاسو دلته هم چې کوم ټیبل آف کنټینټس دی نو دې ځای کې هم تاسو دا سټیشن په خپل هغه کې استعمالول شي. د هغې وجه به دی چې را کم ریفرنسز موږ په دې بک کې د کم ځای نه یا موږ په دې بک کې کم ریفرنسز د کم ځای نه راوچت کړي دي نو هغه پوره کمپلیټلی موږ دلته ورکولی شو. صحیح شو. دا به زه دې ځای نه ختم کړم، دلته به انسرټ کړو. صحیح ده. انسرټ ټیبل آف اتھارټیز. اوکې دا وګوره. نو دا لکه موږ دا ډیفاین کړه چېرې موږ چې کوم دا بک یا دا ریسرچ کړی دی او په دې کې موږ کم ریفرنسز یوز کړي دي هغه موږ د دې بکونو نه راغستی دي. ټیک شو. نو د هغې مې یو لیسټ زموږ په ریسرچ کې راغله. ټیک شو. دغه شان دې سره بیا څه دي اپډیټ دی. نو اپډیټ دې دپاره استعمالیږي چې کوم یو فار ایگزامپل یو سټیشن تا اوس انسرټ کو یا هغه بیا پکې ته اپډیټ کې. لکه مثال په طور باندې سپر کمپیوټر کې ما یو سټیشن انسرټ کړ. سپوز سټیشن ما هم د دې ډوګر والا بک نه واخیست یا برادر والا نه مې واخیست. صحیح شوه. اوس دا سټیشن خو نه دی ایډ کنه، او که دا زه ایډ کما مارک سټیشن په ذریعه باندې دا مارک کړم الریډي په دې نوم باندې ما سره سټیشن شته دا مې صرف مارک کړ او کلوز مې کړ. تاسو هلته لاړ شئ وګورئ چې زمونږ د ټیبل آف کنټینټس کې هغه شته که نشته. نو صرف 5 پیجز ښیي بل نه ښیي، مطلب پیج نمبر 5 مونږ ته ښیي چې په دې باندې شته. او چې کله مونږ اپډیټ کړو صحیح شوه غالبا چې همدغه یو 5 باندې دا بل هم راغی. تاسو وګورئ بلکل یو دا دی پیج نمبر 5 دی دا وګوره. ټیک شوه. که دا مونږ دلته داسې کار وکړو چې دې ځای کې انسرټ کړو بیا به ټیک وي. صحیح شوه. دلته سټیشن انسرټ کوم همدغه سیم برادرز او دا څه کوو مارک کوو همدغه سیم مارک او کلوز. اوس په لاړ شو زمونږ چې کوم ټیبل آف کنټینټس دی په دې کې مونږ اپډیټ باندې کلیک کوو. نو تاسو ګورئ 5 and 7 سره اوس راغی ځکه چې دا هم په 5 نمبر پیج باندې مونږ د دې ریفرنس استعمال کړی دی او هم په 7 نمبر پیج باندې. کلیر ده. نو دا تاسو سره د سټیشن به ته څنګه په ټیبل آف کنټینټس کې چې کوم دی یوز کې د هغې طریقه کار تاسو بیا مې هم درته وویل چې دا سپیشلی په کوم لیګل ډاکومنټس دي سپیشلی ریسرچ یا داسې نور کیسز دي یا داسې کوم د لا بکس دي د هغې ریفرنسز ته راغلی که نه نو هغې دپاره به سپیشلی دا سټیشن کمانډ استعمالوي. نو دا تاسو سره ریفرنسز ټیب کور شو. انشاءالله العزیز په نیکسټ لیسن کې بیا موږ میلینګ ټیب شروع کوو. صحیح ده.